خوری سپی سے پدی دری خبرو یو بے حیائی دا پدی ٹوکو دکانونو کے بائی چے چے سنگ لرشی نزنانا تا با پردراخ کی تا با وید دا خور دا غمور دا دے با وسرا کولاو لگیا یا مونگ تے پٹ کی مخو نا بدا غا پردہ کی دا نبیا جدا لبی کی گی یو ہو مونگ دا پردے ختمی کا یو جے گم دینا دا آئیسو خبر دا او دا دا سیم ندی زوہم چی یو آئیسو والا یو پودری را ٹنگ کی نا تا تا با دا دنیا غا خرس والا مو خی او دا غستو و خرسول و سکل والا با دا تو خی دا تحصیل رزل ڈس پی سیب اگر سر مرگری دیتا پا خیر آلے وایو او زمانگا دا کلی دا خیستا مشران زمان نن ڈس پی سیب صرف دری مسئلی دی چی دا دا زوانان زمانگا نا یونیورسٹو تا لے گلی شو کتا یونیورسٹو تا دا علا تعلیم دا پارا ہو لے گی نا یا بدل نشئی راشی یا بدل دا اغل لاش راشی یا بجے گم دے بلے دا خوائی فائرنگ خبر در تکوم زمانگ یو ڈیل وی تعلیم ابتا الگ دا صداقت زوی اگا اگر اس پا گولے لگے دلے دے پا دیزے لگے دلے دے او دل تے گولے ہوتی دا او ٹولے چے گم دے معذورہ کو دا غشان اگر اس تا سولی دو چے پا دے ڈیرے کے پا وعدہ کے پا خوائی فائرنگ الگ مر شو پا دے ملک زو کے اگر از وعدہ و دو پا کے زخمیان شو نو منگا چے چا تا وایو اگر از زمانگ دے او ڈیر معزز رزوی کوئی دن وا نما تا ٹیلیفونو کو چے سیبا ما تا خو بیگا بلا ٹیلیفونو نو شو نما تے منور ولی دا یوازی ماڈا تی کولی دا پلانی چی کولی دا پلانی چی کولی نو دا افسوس خبر ادا دا قانون شتا لگا منگا ورو چی پکلاشان کوب کی وہ کالا کیت دے خو ترو سا پوری چاپا کی دوش پیم ندی کری دا غشان دا آئی سو کی دا چر سو کی دا غکی نو آگا تا ما تانی تا ٹیلیپونو کو ما اسی چو سیبتا ہوئی چی راشا دے لگ پوئی کا نا در وزی موبیل راغی بیا چھے آگا لڑنا ما تیا ٹیلیپونو کو اس پیلا با منگ بیا کو تراشا ما بیا تانی تا ٹیلیپونو کو موبائل راگے او لڑو خبر دادا چھے ڈس پی سے منگ خلق چیلنج کئی چھے زبادا دے کو ما تیم منے کا زمانگا دا کمزور روزے تانا را کپا دے تانا کی تاسو صحیح سزاگانی ورکڑے دا دے پیرنگی خکر نو چھا دا شیو پانا دا شاخ نو وولے یو سڑی پی سانڈا تڑلے ہو اگا سانڈے موار کا وزور سرے جے گم دے نو بلا پیسے موار کو لی خما پریدا او پاکستان چے جوڑ شو نو شوی خلکو دے وی خووڑی او چردے پتا مون لگی دا نزو تاسو لے وقت نخراب ہم خوڑی سپی سے پدی دریو خبرو یو بے حیائی دا پدی ٹوکو دکانونو کے بائی چے چے سنگ لرشی نزنانا تا با پردراخ کی تا با وید دا خور دا غمور دا دے با وسرا کولاو لگیا یا مونگ تے پٹ کی مخو نبدا غا پردہ کی دا نبیا جدا لبی کی گی یو ہو منگلے دا پردے ختمے کا یو جے گم دینا دا آئیسو خبر دا او دا دا سیم ندی زو ہم چی یو آئیسو والا یو پودری را ٹنگ کی نتا تا بدا دنیا غا خرس والا مو خی او دا غستو و خرسول و سکل والا بدا تو خی او بلا دا ہوائی پائے رنگ دے نو سم دے دی خالی اتوار دا منگ دے کلی کی دیر دا معزز و دو ندی نا میرا بانیو کی جے شپی یو موبیل لازی نادا دی بدی پخ پلا اوری زگا چیزا خو بیام پا مزیرت سروائم ما تا خلق ویستا خلقانا دا نو یو ڈس پی سے کمنگا تانے تو وایو چی پلانی اڈا دی کئی نیسی چو سے وقت ٹیلی پون مخ کی کری ویدا منور ہوئی نزو مازیرت سر ہوئی چی لوگوں تا اختیاط کوئی نا خلق بنی یری گی زگا چی دا طول خلق دا دی وجی دا ٹیلی پون نگی چی دا غنو موتا خی یو راز زنوی نوی ما دا مشارع کیپسول خولی لیو نو چی تانا کی دا غشان پروگرام ہو دی ایجی سے براغ لیو نو بوی چی سوک چرس خرسی مونگ تو وایا چی سوک نما وتوی زمون کلی کې بهار او کوثر کولا او چرس خرسی زکرا له ما زما کوسا کی ولاړو ما دې منور تا سره ما سبت کړو نه ما خو هغه ته وی وسې وی چې مونږ بچاته نو وایو وی که سم دې ستانه مخ را د دې لپونو کو ډېر مهرباني والسلام دی هدی هدی